دي دا ما پلار ته منځني نه راوړي دي چاله نه ورکوم کلکې نیسم اله مړه راکه ماله که نه یاره د منځني نه په شپېته راوړي دي مې چې د شپېتو شي هغه د ویشتو شي مړه دا جز ماله راکه ها بابا دې بیا وخي ښځه ویمې چې زه پیسې راوړم نو ته به راسره لاړ شي ښځه ما وی ماشوم دی دا جذبتي په دوکه والم خو دا نو خيار وخته شي اوس داسې کار کوم چې بیبي ته وایم چې پیسې راکړه ځان له هوا والا جزلم الا بیبي څه شو بیبي یا بیبي دی خوا راشه توتی ګله بچی درکړم خوشاو بیبي زر راشه یه توتی ګله بچی راغلی او بیبي راغلم ای هی توتی ګله بچی پرې کارونو داسې ستړی شوم که نه نو بیبي تا د څوک چې کارونه کولو زه خو ته نه ویم یه بچی زه ویم چې د کور ته مینګور راشي نو مې دا دماغ په ارام شي بیبي زه شرمېږم ما ته دا خبرې مه کوه یا مړه خواشه خواره ته هسې بې څه شرمېږي په څه شرمېږي ای بیبي ویم داسې کار دی که نه مال یو 50 روپۍ راکړه ځان له هغه هوا والا جزلم یا بچي اوس څه ورکوټې نه ها چې د ماشومانو عادتونه کې بس ته یو د ماشومانو عادتونه پرېږده ها نه بیبي ما پیسې راجابه ولې ریان چلي ریان هم ځانه جزغه شي جابه یا توتی ګله بچي ریان لا ماشوم دی هغه پسې ته مه ځه ها بچي ولې بیبي ولې زه چې ماشوم یم یا بچي غټ سړی ته نه هر پناه کېږي وړو د عادتونه مه کوه بیبي ته ماته داسې پیسه خبرې کې خو پیسې راکړه نه یا توتی ګله بچي هسې رینګه مه کوو ما له دې پلار 1 روپۍ هم نه ده راکړی ورشه پلار نه دې واله زما په سر غوړې ډېر غمونه دي بیبي دا دروغ سلې وې ستا په سر غوسه نشته یا توتی ګله بچي دا چاته ښکاري نه بیبي دا غمونه څه ته وایو یا توتی ګله بچي تا ته اوس زه څه ویم دا څوک چې غمونه کوي که نه هغوی زړه خوري بیبي نو چې زړه خوري نو اوړه دې خوري که نه یا توتی ګله بچي غوسه دې کړم ښکارېږم درته غورېزه پلاله دی وی بیبي ما څه ویلي دي ویمه بیبي بابا له ځمه وی هغه سوچه غوړي دې ګراواله که نه یا توتی ګله بچي هغه خو بله ورځ ختم شوي دي که نه بیبي چې زمونږ مساجد راشي نو ختم شي یا توتی ګله بچي کوچ ته راوړم دله اله بیبي راوړه که نه ویمه بیبي چې نیم پرې راته واچو ښه که زورې که راوړم دله بچي اله شابه اله اوس پې ښکلې خورم سم خوند به کوي یا توتی ګله بچي ده ونیوه اله دا چیني دي بیبي اله شابه ښه اله بیبي شابه ښه اله ګوره که بچي بس دا نه خوړی شي که او بیبي شابه دا چیني اله ګوره که بچي بیبي ما نه راکړه زه دغه کومه یا توتی ګله بچي بس چیني پې واچوه دا والې ځه او پلار له دې ځه ها ویمه بیبي بابا له ځمه ښه او پیسې به ترې والمه اله څومره خوند کوي الو السلام علیکم را روان یې هروکې زر راځي ما پسې نور کبال را روان یې ما سره ګودام کې ځم ښځه ټیک شوه ستاسو انتظار کوم ښه ډېره مهرباني السلام علیکم بابا بچي دا څوک را روان دي اس بي ټرک را روان دي دا ما دي چې وی بابا بس راځي دي ویمه مال یو 50 روپۍ راکړه ځان له جزلمه اس بي ته سیکل په ښه طریقه نشي چلولی نه جذبه سوچه دی بابا ویمه هغه جز نه
هغه ګیس ولا چې دغه هغه اوچتېږي چې هغه چې زه یا زما ساده زویا څه کاروبار کوه څه روزګار شروع کا یا راځه دلته ما سره کار کوه چې څه درنه جوړ شي. بابا ماله روزګار چل نه راځي ښه پیسې راکاله. ای بچي په مزدورۍ کې شرم نشته ښه چې زما سره کار نه کوې چولې خرڅوه ضیا خرڅوه وږي خرڅوه مړه لږ کارونه خو نه دا خلک څه کوي هغه تم کوه که ده. الا بابا بس کاروبار میں ذہن تو ڈائریکٹ راغلی بس ہے 100 روپے راکا. یا زما ساده زوی نه په 100 روپۍ کاروبار کېږي در به کم دله 100 روپے راکا بس ہے کاروبار پہ روانو میں خیر. الا شابه شابه دا واله بچي دا 100 روپۍ. بابا نو یو سیکل من بکی پکاری کنا یو سیکل راکا. یا زویا زما سیکل خو ماتې ګوډې دي که نه او تا لی خو د سره هم نه در کومه ته خو بیا رانه بیخي مات کې خراب بیا کې خړې را سره ولاړې دي نه در کوم دله. بابا نو دا دومره غټه منډې ده و یو سیکل راکا نه بیا هم نه در کوم دله که نه به دا 100 روپۍ دې وغوښتې او والې غشتې او زه به مخه دې ښه ما راله مه خرابوه. مې بابا بس زم دنه ها ویم زما ملګري سره سیکل ولاړ دي هغه پسې ورځم. زه به ستا قاري بابا ستا دا کاروبار وګورم پیسې راکه جزه نه ما 100 روپۍ راکه کاروبار کوم مړه د خدای مسلمانه د 100 به د څه کاروباري دا د زرګونو لکونو روپو کاروبار ته نه کېنې او د 100 خدای خبر. یا زما ساده زویا سم په منډۍ کې مازغه خراب شي توتي ګوله زویا سره پسې ته راشي په دې 100 روپۍ مې تې ځان خلاص کړ کاروبار پې شروع کړو. جواده تا ښه یو کپ راوړه چې دا دماغ هم لږ سم شي. خیره چې لنډۍ سیکل راکړي بس کار وشو ښه کاروبار وي د خیره. روزه که نه څه نه را ټیم ضایع کې. السلام علیکم توتی ګله. وعلیکم سلام. ویم دا بیا دې څنګه را پېښه وکړه. ویمې لنډیا یریږه ما دا پیښه مې داسې وکړه که نه کاروبار روانو ما لکه سیکل راکړه. مړه ما زغه دې خراب دي تاله اوس سیکل دلکه بیا به زه بازار ته پسې ځم راځمه. مړه ویم بازار ته په چینچا کې ځه که نه 10 روپۍ کړۍ به ورکړې. په خپل سیکل کې به اوس 10 روپۍ کړۍ زه ورکومه. مړې ویم ته څه له خفه کېږي هسې خو دنه نه بوځمه کړۍ به در کومه. کړۍ به راکې یو ښه نو کار وشو. سیکل خواص په ګودام کې ولاړ دی څه پیدې نشته دله به یې ورکړم څه کړۍ خو به راله راکوي که نه. څه سوچ کې یا ما سوچ نه کومه خو چې کړۍ به څو راکې. مړې ویم د کړۍ نه بېغمه شه 100 روپۍ به در کومه. 100 روپۍ نه لږ پکې ښه شه که نه نو. ویمې داسې ټوډي نه ده ښه چې ته ما ته ویې لږ پکې ښه شه. ویم که په 100 روپۍ دې ګزاره کېږي نو سیکل راوباسه او که نه کېږي بیا ځمه. بس سیده زه تا له سیکل راوباسمه. ښه ده شابه لاله. الا و سیکل دی که نه څه ټوډي خو نه ده بس کار وشو 100 روپۍ به دله ورکومه او نورې به ټولې ځاله. مړه دا سیکل خو ډېر زیات خراب کړی دی. دا وګوره دا څه دي دا. ویمې توتي ګله په دې سیکل مې ګوله ډېر خیال ساته. ویم په دې سیکل به ډېر زیات خیال ساتمه ځان نم زیاته. زه ورځه. اوو هلته پیجارو ده که نه چې خیال پې ساته داسې به یې تباه کړم که نه په کندو کپرو اوار او اکسلیټر پرېږده ځه دې ته که شابه کوپړونه راځي لاله شابه. دا څنګه چل دی اړو څوک شته نه که نه چې دا کوپړی پې خرڅه کړمه. الا دا وګورې دا خو بل کوپړو والا راغلی دی. زه وایم څنګه ما له ګاک نه راځي او دې ګاک ته ورسره وګوره یو چل ورسره کومه چې دا کسان ما ته راوړي او کوپړی پې خرڅه کړمه. اواز کومه الا شابه راځئ اصلي کوپړی دي. ده تاسو ګورئ دی راپسې دلته راغی زه دا بل لال ته تنګ وم او دی راپسې اوس دلته راغی خو دا خیر دی دا اوریجنل کوپړی دی اوریجنل کوپړی دی 50 روپۍ کوپړی ده صحیح ده. بل چل ورسره کوم مستن راسره چیک کړي اورېږه ښه ستا به زه اوس خوښ شم. څه شوه دا ده
تعال در کوم تعال سپینه در کوم تعال در کوم ها مرګري دا کوپنه دې اصلي راوړي دي کنه اوریجنل کوپنه دي مرګري زما خو ډېرې اصلي دي څنګه اصلي دي مې بس هغې سره وګورو خو دا کوپنه په څو ده دا پالسو دا ولې دا خو ماتیږي کنه نو ماما نو دا څنګه اصلي دي او دا په څو ده دا پالسو دا څنګه پلستی دله غلاما ګوتم نیوړې به ماته شوه کنه ماما دا خو دې سری تا نه به واخلو او دا بس مرګري ستا په علاج کې دا څه دي زما په لار کې څه چلم نشته کوپنې دي دیسي دي وې مې د دې ځای خلکو ور ډېر بدمعشان دي وې پیو باسه دیسي کوپنې خرڅې خزه مرګري بچ ته وې کنه بس زبر دې ځنه لاړ شم بل ځکه بچ د کوپنې خرڅې کوم ځا وې مې که ارزه خرڅې خو دې ځای نه ځه ځکه چې ما ته پته لګي بس دې د بس تیرې ته خرڅې کا زه د لاړم سلام علیکم وعلیکم سلام وې مې اون کته کنه څومره دیسي کوپنې وي کماله سوکاله نو راځه را پسې او کناله نو ځه ماما دې تا نه ولې راځه ها دا اصلي کوپنې دي ماما اصلي غوړي کنه بیا وې اصلي دي وې دومره اصلي دي کنه وې مې دا والو هغې له خو مې ګوتې نه شي وړې ولا بالکل اصلي دي څو درکم ووایه یو دوه دانې را دوه دانې ها دا والو یو تو نو مالا او یو تو ځه در کوم پیسې اول راکې ماما موږ نه مرا کنه الا ماما یو مالا ها در کومه ماما دا خو دې کې په دې موږ نه مرا کنه ځه ماما ولا ځه ستام دوی الا وای مړیا ماته شو تاسو د لاسه والو دا یو دا زه شابه دوستاوي دا والا یو بل استاده ها دا والا الا دا څومره خرڅ را نه وشو توسې ګله خرڅ په یو ځای وکړو ټول کمال د دې ستنو زه پیو باسه دا درې کوپنې دي دا به خوا خرڅې کړم ورکه چې دا ستن خو درکړم که نه بل ځای کې به په کار راشي بیبي ولې بچې وایم دا وریجې خو ډېرې ښکلې دي ښه یا توتې ګله بچې پته نه چې ګاونډیانو کوم ځای نه راوړې خو ډېرې ښایسته دي ما هم سمې ډېره وخوړې ها بیبي ما خو کاسه خالي کړه وې بس موړ شوم ها ډېر زیات بچې دا به یې خوړلې وې که نه نه بیبي بس یا توتې ګله بچې څه کوې نور وریجې نه خورې نه بس نو اوبه ورپسې مسکه که نه بیبي وایي زه چې تږې شوې یم یا بچې هلکه دا مینځ کې سکي مینځ کې ثواب هم ډېر وي نو بیبي نو تا به ما ته ویلي وو که نه چې اوس اوبه وڅښه بھائی تا نه میر شو وایم بیبي زه اوس تږې شوې یم ښه بس زه د اوبه څښمه زه یا توتې ګله بچې د سکارو که ما دې هغه ترور کړه لکه بوزه ترور کړه بیبي وایم په سیکل به ځو که پیاده توتې ګله بچې پیاده خو ما له تګ نه دی خو په دې سیکل به مې لکه بوزې بیبي په سیکل ښځه بس ستا خوښه ده وایم بیبي 100 روپۍ کرۍ څه ورکوو چې سیکل به زمونږ خوښه ده چې چېرته یې بوځو بس بوځو به اوې وایم غم خادي به هم پرې کوو ګله بچې دا خبره خو دې ټیک ده خو زه وایم چې زر مې راولې هسې نه هغه پلار دې راشي نو بیبي د بابا نه مېرېږي وی چې اترور کره ځو ښه ده بیبي وایم شابه سر ښه برقه رالاله برقه نه کنه پړونې کې به لاړه شي نه کنه بیبي بیا دې نه بوځم هذا السيد ذا برقه رالم ذا هذا بیبي انت برقه راواله کنه شابه سر اوې بار روزه سیکل مې تیار کړی دی شابه السيد ذا زدا एकदम هوا شي شابه زدا درغلم سيد شابه د خیره سم به تیزومه baby. Wait, baby. Back, baby. No. Oh no.
روتی بولا بچی راولی دیکھیں بیل شو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب شہادتیں ہو چکیں تو لٹا پٹا اہل بیت کا قافلہ لیے بدبخت یزید کا حکم نامہ آیا کہ اسے ابن زیاد کے پاس کوفہ اور چند دن کوفے میں قیدی رکھ کر پھر انہیں پابندے سلاسل قیدیوں کا قافلہ سروں کو نیزوں پہ رکھ کے ایک جلوس کی شکل میں دمشق میرے دربار تک لے آیا جائے۔ تو جب یہ قافلہ روانہ ہوا تو کتب حدیث میں آیا ہے کہ قافلہ جب روانہ ہوا تو آسمان پر خون کے ساتھ کچھ اشعار لکھے تھے۔ خون آلود قلم کے ساتھ الفاظ لکھے گئے کہ کیا وہ طبقہ جس نے حسین کو شہید کیا کیا اب بھی مسلمانی کا دم بھرتا ہے اور امید رکھتا ہے کہ اس کے نانا کی شفاعت نصیب ہو جائے گی؟ شفاعت تو حسین کے نانا کی ہے، شفاعت کسی اور کی نہیں۔ جسے بھی شفاعت کا حق ملا اسے حسین کے نانا کی خیرات ملی ہے۔ حسین کو قتل کرنے والے بدبختوں کیا اب بھی حسین کے نانا کی شفاعت کی قیامت کے دن امید رکھتے ہو؟ پھر اس کے نیچے لکھا نہیں، ہرگز نہیں، خدا کی قسم ان کا کوئی شفاعت کرنے والا نہ ہوگا اور قیامت کے دن وہ سخت عذاب میں مبتلا کر دیے جائیں گے۔ ان ظالموں نے ظالم حکمران کے حکم کے تحت حسین کو قتل کیا اور ان کے حکم نے قرآن کے حکم کی مخالفت کی۔ یہ آسمان پر خون کے ساتھ شیر رقم تھے۔ قافلہ روانہ ہوا۔ ابن زیاد نے کئی دن اسیران کربلا آقا کے گلشن رسالت کے ان پھولوں کو قیدی رکھا اور پھر سوئے دمشق اس قافلے کو روانہ کیا۔ اس پورے قافلے میں صرف ایک مرد بچ گیا تھا، وہ تھے امام زین العابدین، اور وہ بھی بیمار تھے۔ باقی شہزادیاں تھی سیدہ کائنات کی صاحبزادیاں، آقا کے گلشن کی کلیاں۔ چلتے چلتے راستے میں ایک مقام پر یزیدی لشکر کے پاس سے پانی ختم ہو گیا۔ انہوں نے قافلہ روک دیا اور کہا کہ پانی لے آئیں۔ یزیدی قافلے کا سربراہ دھوپ تھی، بلبلاتی دھوپ تھی، صحرا تھا۔ اس نے اپنے لیے خیمہ نصب کروایا چونکہ بہت دور سے پانی آنا تھا۔ خیمہ نصب کر کے آرام سے سائے تلے بیٹھ گیا اور سورج کی تپش سے تپتے جلتے ہوئے ٹیلوں پر ننگے آسمان کے نیچے حضور کی شہزادیوں کو بٹھا دیا۔ پورا قافلہ اسی حال میں ان کے پانی کے انتظار میں دھوپ میں تپتا رہا۔ امام علی مقام امام حسین کی پیاری لختے جگر سیدہ سکینہ دھوپ میں چھوٹی معصوم شہزادی نے دیکھا کہ صحرا میں چھوٹا سا ایک ٹیلا ہے جس کے ساتھ ایک جھاڑی ہے اور اس کا چھوٹا سا سایہ ہے۔ تپ تپاتی دھوپ ہے، سیدہ سکینہ اس دھوپ میں اس سایہ دار چھوٹی سی جھاڑی میں ریت کا سرہانہ بنا کر لیٹ گئی۔ سیدہ سکینہ کی آنکھ لگ گئی، آڑ تھی اس جھاڑی کی۔ پانی آیا، یزیدیوں نے آواز دے دے کے قافلہ چل پڑا اور کجاوے میں تھی سیدہ سکینہ اونٹ بیٹھ گئے۔ کسی کو خبر نہ تھی کہ سیدہ سکینہ وہیں چھوڑ کر قافلہ چل پڑا۔ قافلہ تھوڑی دیر آگے چلا تو آگے جس شخص کے ہاتھ میں نیزہ تھا امام علی مقام کا سر انور تھا جس نیزے پر، وہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ انہوں نے کوشش کی کہ اس کو اکھاڑ کر آگے چلے پر نیزہ ایسا جما کہ اس کی پوری طاقت کے باوجود امام حسین کا سر انور آگے نہ چلا۔ اس نے اور لوگوں کو بلایا لیکن امام حسین کا سر جس نیزے پر تھا وہ آگے نہ چلا اور وہ پریشان ہو گئے۔ وہ سیدنا امام زین العابدین کے پاس گئے اور کہا کہ کیا ماجرا ہے، آپ کے بابا کا سر آگے نہیں چلتا۔ امام زین العابدین کی آنکھیں آبدیدہ ہو گئی۔ وہ اپنی پھوپھی سیدہ زینب کے پاس آئے، کہا کہ پھوپھی جان آپ ذرا اونٹوں کے کجاووں میں اپنے شہزادوں اور شہزادیوں کو گن لیں، لگتا ہے بابا جان کا کوئی شہزادہ یا شہزادی رہ گئی ہے جس کی وجہ سے بابا جان کا سر انور آگے نہیں بڑھتا۔ نیزہ گڑ گیا۔ سیدہ زینب نے ایک ایک نام لے کر پوچھا، تسلی کی کہ سارے کجاووں میں ہیں۔ جب سیدہ سکینہ کا نام لیا تو جواب نہیں آیا اور بار بار کہا تو جواب نہ آیا۔ وہ تڑپ اٹھی، اپنے کجاوے سے نیچے آئی اور کہنے لگی حسین کی سکینہ رہ گئی ہے کہیں۔ شاید جہاں قافلہ رکا تھا اب رات کا وقت ہو چکا تھا۔ رات کے اندھیرے میں دوڑتی دوڑتی پیچھے پہنچی تو اندھیرے میں دیکھا کہ کوئی نقاب پوش خاتون ہے اور سیدہ سکینہ کو وہ گود میں لے کر بیٹھی ہیں اور ان کو چومتی ہیں۔ سیدہ سکینہ اس نقاب پوش عورت کی گود میں بیٹھی میٹھی میٹھی زبان میں کربلا کی کہانی سنا رہی ہیں جیسے بچے کہانی سناتے ہیں۔ وہ کہانی سنا رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا، پھر بابا کے ساتھ یہ ہوا، پھر بھائی کے ساتھ یہ ہوا۔ وہ کربلا کی کہانی سنا رہی ہیں اور نقاب پوش خاتون سنتی بھی ہیں، چومتی بھی
ہیں اور روتی بھی ہیں۔ اتنے میں سیدہ زینب قریب پہنچی اور کھڑے ہو کر آواز دیتی ہیں، اے نقاب پوش خاتون، اللہ آپ کا بھلا کرے، آپ نے ہماری بیٹی کو سنبھال لیا، ہم پر بڑا احسان کیا، اللہ آپ کو اجر دے، بتائیں تو صحیح کہ کون ہے آپ ہم پر احسان کرنے والی؟ انہوں نے چہرے سے نقاب پلٹا، فرمایا زینب بھول گئی ہو، تمہاری ماں فاطمہ ہوں، حسین کی لگتے جگر، حسین کے سینے پہ سونے والی سکینہ تنہا رہ گئی تھی، قافلہ چل پڑا تھا تو میں اس کو تنہا دیکھ کر قبر میں نہ رہ سکی اور میں نے چاہا کہ جا کر سکینہ کو سنبھال لوں۔ یہ روح تھی، مجسم تھا، سیدہ کائنات کی روح اقدس مجسم تھی، تنہائی میں سکینہ کو سنبھالا دیا، ان کو ساتھ لیا، وہ تو چونکہ روحانی طور پر ایک آمد تھی تو رخصت ہوئی، سیدہ سکینہ کو لے جا کر کجاوے میں رکھا اور چل پڑی۔ اسی طرح حلب کے راستے سے ہوتے ہوئے، پھر حمص کے راستے سے ہوتے ہوئے، جس راستے سے بھی گزرتے ہیں، بدبختوں نے وہاں استقبال کی تیاریاں کر رکھی تھی، وہاں شادیانے اور باجے بجتے تھے، یزید کی فتح کے جشن منائے جا رہے تھے، اور فتح یزید کے جشن کے سماع میں حضور کی شہزادیوں کو قیدی بنا کر قافلہ گزر رہا تھا، اہل بیت کے مردوں کے سر نیزوں پر تھے۔ ایسے حال میں دمشق پہنچے۔ دمشق میں پہنچے تو سارا شہر یزید کی فتح کا حکم تھا، تو شہر میں جشن کا سماع تھا، اور بہت کو یہ پتہ ہی نہ تھا کہ جو قیدی ہیں یہ ہیں کون۔ انہیں یہ بتایا گیا تھا یزید کی حکومت کے خلاف کچھ باغی تھے، انہوں نے بغاوت کی تو اب باغیوں کے سر کچلے گئے ہیں، انہی باغیوں کے سر نیزوں پر ہیں، اور ان کے خاندان کی عورتوں کو لونڈیاں اور کنیزیں بنا کر لے جایا جا رہا ہے۔ نعوذ باللہ، لوگوں کا خیال تھا کہ باغی ہیں جو لائے جا رہے ہیں،